السلام عليكم او ستوري مشي د ديوا قدرمنو لیدونکو او کتونکو واشنگتن ڈی سی نا ز وکیل خان یم او د ديوا ستورو خبرونه ده د ديوا ستورو په دې خبرونه کې نن تاسو بوزو د خیبر پختونخوا سرخار پیښور ته چرته نه چرا سره تکړه شاعر سندرغاړي او عدل خټک صاحب دا وخت د سکایپ په لیکه په دې خبرونه په دې مرکه کې مل مشوي دي. عدل خټک صاحب په خیر راغله ستوري مشي. ډېره مننه عادل خټک صاحب. عادل خټک صاحب شروع دی نه کوم سور خپل پالنګ ته ختی دا پالنګ مال خو پروگرام شروع دینا غواړم وی جوړه دی مستی کړه په مستی کې خان ملک شولو ستاسو هغه شیر زه شروع دینا خو تاسو ماته په خوږ آواز باندې وایه په غوږ به سره لاس دی. عادل خټک صاحب تاسو ډیر خوږ آواز دی او بیا به تاغه ټپې هم کوي بل د هیچا کړي نه ځي ویو پښتون دی وی چې کړي لاندې باندې وړي نه یا کته پورته وړي نه دغه شیر بم درو ټپه د نه بم اورم ټپې بم نه اورم خو شروع دینا کوم وی جوړه دی مستی کړه راځي چې دغه مستی را جوړه کوم د مستی نه جوړه کو دا پروګرام چې کم دی پر وړاندې بوزو. عادل خټک صاحب څنګه مخه ده؟ واہ ډیر ښکلی ډیر ښکلی اے ماما هلک شولی. او دا عادل خټک صاحب بالکل بالکل دغه باندې هم سره خبرې کوم. عادل خټک صاحب زه په خپل اوریدونکو لیدونکو ته هم چې عادل خټک صاحب د ډیرو هنرمندانو په آواز کې هم سندرې ویلی شي لکه زرسانګه خان تحصیل په مختلفو لهجو کې هغه ټول به تاسو ته ټول سره مل پاتې شي. پروګرام د خپل ملګرو دوستانو ګاونډیانو سره خامخا شریک شي چې عادل خټک صاحب دا غږ عام شي. جی
دل خټک صاحب پخوانی آوازونه چې وغه غم راځي هم د تو کوم ټول انسان ټول بکو ټول بکو خو تا اے ماما هلک شولې اول په دې باندې خبرې کول غواړم چې عادل خټک په دې عمر کې ولې سندرې شروع کړې په ځوانۍ کې ولې نه په ځوانۍ کې چې زه کله زلمې شوم نو زموږ وخت په ټلویزیون دا څه کم کوزو په کله کو پاتې ټلویزیون یې نه دا څه راتي وي او بیا خپل کډ وای شو او سپکه دا رنګیل نه وته نو ما پلاته چې زه ریډیو پاکستان ته زما وخت کې تازه سرور ډایرکټر زه چې کله علاقه معلوم وو زما تر پرشن پرمیشن ډایرکټر یې نه ټول اریاز نو کې مو سره کومه ته پلان وي چې خپل کو چې دا چل دی د پلان چې زه داسې شو پن لکه اوس پن کار دا کارو نرمل دی په خوا دې چې نه خلک برا پټ کنه جی نو زه داغه ته وایم چې روس ته پاتې شم زما زامل زلبي چې ما ته بچي و چې دا شی مکو نو ما ته ګوره زما پلان مټو د پلان ما او تاسو زما پلان مټو صحیح او بچی خود تعلیم یافتہ دی ما اس قتل چې کم دین وګوره زمونږه ستاسو چې کمی بچی دی اغه وی هم ماسترز کړی دی زوی دی انګلند ته روان دی سبق د پاره نو تعلیم یافتہ دی بیا هم د توچ بابا دامه کوا چې ما شروع کولې شپه وکاله مخ کې نو وخت یې بیا دغه به کو خو بس بیا ورورو پېښې کې ما ته بچی تاسې کار دي دار چې خپل شو کې ما خو ډېر خوش وم چې څوک چې جنگ دی څوک مالاز جنگ دی څوک چې ارګان جنگ دی دا چا به څوک مخې زما دا خو زما دا طبیعت چې زه راځم نو خو عايش مې چې زه اوسو سندرې وایم صحیح صحیح تاسو سندرې وایي او دا هر چا او کلی مثال هم ورکړي څوک مړزان جنگي څوک سپی جنگي څوک چرګان جنگي او څوک تیتران جنگي خو عدل کٹک صاحب سندری وای عدل کٹک صاحب خبر ہے تری کو واڑا مچا کا ٹپے دنا و رما اگا ٹپے چکم کی تاسو ویل دی چی چی وی چی پزوانے راشی ک بکیاں ہم وی وی د لونگو بویتی جنا دا ٹپے اور دا غین پس راز خپل اوریدون کو لیدون کو د هم چ ټول سره مل پات شه پروگرام د سره خامہ خا شریک عدل کٹک صاحب دا غگ چی دا عام کے دا ہر چا تو ورور عدل کٹک ډیر شاعر دے ٹکڑا شاعر ہم دے ٹکڑا ہنر مند دے نو راسرا مل پاتے شے ٹول عدل خٹک سے ٹپو ترازو او یا فرمان او نوری دا ہی چا او کدی نزنو دایو پختون دے او کدی کتا کخکا اور دوڑی دے د پختلونو او مشرا نشترو او په هر سنگر باندې بيزايا بيزايا اوس کمري نه او يا قربان چې د ځوانه نو او په موسم راشنو بالکل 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 ډېر خپل انداز کې مو دی در خټک صاحب وی بل دی چا کړی نزی او دا یو پخت اوبم دته زکه خېل بیا کوم د بل انداز کې ته پیری هغه دا ترکی کړه او واګه د زونو د زونو ورانه خطا شوه لکه یوسف یوسف او د کلمارا کلمارا پریوتم او بیا بدلارو پلاری خوادل خٹک سے سمرا سندری ملی چکم تا سو ریکارڈ کڑی ترو سپورے سمرا مویلی دی ما خو یو 50 55 پورې به ویډیو خدا دې چې یو دویل به ما سره اوس دی غمال لري دې سکرین دې چې پاره کې یو هم دې پارک ته چې هغه ډیر مزیدار دی ها
هاهاها او الله یو صفت دی نو زیم چې هغه مونږ په دوه کسه ویلي بهادر یو هلک دی ما سره هغه شریک وي خو زما ټیکي پکې بدل دي او د هغه بدل دي نه نه زه خو یم لا ریلیز کړ عدل خټک صاحب عدل خټک صاحب کله ریلیز کړی نه کنه نو می وای بل سبو وای دا غي پد ځکه چې سو پورتا سو ریلیز کړی نه زه نه غواړم چې دا سی وشي چې تاسو ګوره دا خو تاسو خلک یالت بیا ووري څنګه نیمګړی وای م نیمګړی هغه نیمګړی هغه دا پلار هغه شهیدی ملي شي پیدا کولی هغه شی چې ما چا ته ځای نه غشته هغه هغه دومره سره چې دا پلار یې شي زما خو خپل حساب ته وایم زه زین صلاح ده مونږ د سترګې په لار ځوي وای حواسو لرا سچتا د حواسو ددا اکل دیدا ندا اکل رسایدا ربلو یلو یلو یا ربلو یا د خدای دا رب رب زما رب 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 زما رب چد یار شنو پدارشی لیوانی دکلی خارشی هغه سوک چې تا تا مخکړي هغه سوک چې تا پالارشی دمن سر غندې قتلېږي دمن سر غندې پدارشی دا په خو څه خبر دی لیوانی چې شی او خیارشی ورنصیب ورتا جنون کړي گریوانو لتار پتار شي ستا پیش کې سانا پان شي ستا پیش کې پاچ غار شي لرا سچتا دا حواسو لدا اکل رسائی دا ربلو یلو یلو یا ربلو یا دی خدائی دا رب رب زما رب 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 زما رب مالی دل پا مجدان یه تمو جان تمو جانان یه رب تو یه رب تو یه ساتندو یا دار جانی تمو ہی پزا مٹو یه تمو ہی پہر زمان یه نورانی یه نورانی یه جاویدان یه جاویدان یه زدہ زان خبر نوم ما ویل تو پا اسمانی تو خو جان تو خو جانانی تو موجود پہر زمانی میرا سچتا دا حواسو ندا اکل رسائی دا ربلو یلو یلو یا ربلو یا دی خدائی دا رب رب زاما رب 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 زاما رب که کمر دکان مر دے بس روان پا خپلا لار دے مدارو نبی حسابا پا مدار پسی مدار دے تپا مربار دی چرلی تپا چالا سکی تسبیدی دا چاغا ڈکی زونار دے سکھ دے رنگ پتو گانو چا تکڑ چا ازار دے نرا سچتا دا حواسو ندا اکل رسائی دا ندا اکل رسائی دا ربلو یلو یلو یا ربلو یا دی خدائی دا رب رب زما رب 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 زما رب ډیر ډیر خوله ډیر خوله ډیر خوله ډیر خوله عادل خټک صاحب او رازم دیتا بچیانو کې سو سندرو سره شوق لري چې هغه هم سندري وای کنه مدیا چې تل چې ما یو لومبه سندر اړین و نو هغه ځکه ما چې راشه هغه ما سره لګ ماډل شه نو شوق نه خو دا دې لندن تر روان له خو څه ته پته چې په خپل بو دا شوق پیدا شي ځکه چې دا سیمه ملک تر روان چې خامخا با الته ابا ان شاء الله بډیر خمشي او دې شی سره به شوق کم پیدا شي
نو هغه بیا ما سره ما لنک ته نتلو په دې شي ما سره دې مخالفت وکړو اوس یو منله چې یاره پلار دې اوس پلار سره څوک څوک صحیح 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 سمه ده دا خو دا خبره شي. خو عادل خټک صاحب داسې مې اوریدلی دي چې عادل خټک صاحب د ډیرو هنرمندانو د ډیرو په ډیرو لهجو کې سندرې ویلی شي. کم کم هنرمندان دي چې هغې په آواز کې زه غواړم چې دغه دن لږ وورو په کمو کمو هنرمندانو په لهجه کې تاسو سندرې ویلی شي. نو دې د تاسو یې ما لکه لومبي بدل خان تحصیل ویم ها خان تحصیل صحیح ده سمه ده او ستالی بڑے مل دی ژوند او استما ولر وار ولر وار لدی دن زای کی قدم کیج دا لدی دن زای کی قدم کیج دا یلا لبل لا می بیاي انگر جارو کای چې پسړ می ویلی سنا ولر وار ولر وار لدی دن زای کی قدم کیج دا دی وخت شاعر ته پکار چې زرسان دی بي ته یو سوټ کې داسې لیکلی ولا کچو سو هي پسې دا ویلی ولا کخان تحصیل دا وای ستالی بڑے میری دی ژوند او وستم ولر وار ولر وار لدی دن زای کی قدم کی دا زرسان لدی دل زمه تلم خلا در زمه تو نه جار جار تو نه جار جار ذکر پټروت ما زرسانگی په آواز کې ځان لره ته زرسانگی آواز ځان لو کې زرسانگی بی بی او دیمالی غرونو او پنای عربا دی دند بادا تر شامل کچی راضی نے یاران پسنا باندې لاو کما کمال نکړه دا خبره یو دی خوړو کنه هغه دین علاوه زرسانګي بي نه علاوه د خان تحصیل صاحب نه علاوه ډېر هنرمندان دي او ډېر لهجې چې د خټک صاحب پکې دا خبره نو دا خانزاده صاحب د لیکانو هغه مرغوز والا کسان وو نه یو قربان بل شان یا قربانو چې د وسنو نسل باورې دي یا نه او یلمار ثوابے مرغوزم یاد کو دا ثوابے مرغوزم خانزادہ دادا
دي كي او کس آوازو زما ذهن کې لري خو کې دي چې مرغوز د ثوابه مرغوز صحیح ثوابه خو چې کوم د ثوابه ذکر چې وشي د ثوابه د دوو بچاګانو یو دوو بچاګانو مطلب دا چې هارون بچا او کې پایشاه بچا جی جی راشد خو منه بالکل او تاسو دین علاوه نور نور زغواړم چې دغه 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 سلسله کې لړ شو اول بیا نور خبرې کو دا کوم آوازونه چې تاسو نور هنرمندانو یا نور لوجو کې تاسو کوي کولی محبوبا او پاس پا بلے بازی گرزی گی دخده دا کهرو لبری گی دلتا کسا دا عشقانو بینی تیخی گی سرطا دا پوٹی خی گی کولی محبوبا چی مازی گرشی نو پشان دا پلوشی خی گی سرطا دا پوٹی خی گی کولی محبوبا زانتی سنبال کی مست پیغلا دلتا ما او اجنی بیتی غو زکا دردونا میں دزا ہر ٹوٹی خیجی سر تا دب کوٹی خیجی کل محبوبا چی مازی گرشی نو پشان دا پلوشی خیجی سر تا دب کوٹی خیجی کل محبوبا سر تا دب کوٹی خیجی کل محبوبا دس بے پکے ٹپی بھی کرا جانم زبا جانم جانان زما او دی دل نور خلق کا بنا اس با پس دا جڑا خان زما او زما جڑا پوری جانان او خندلی دینا لگی بش مالو پخو مارو سترگو جانان او قتل کا بنا داسی داغت تر مکنه جی او قسم دیر خدیر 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 علم میں مولے کی بالکل بالکل او بل میں دا ویلے دا وخت تاسو ډیر خلک ګوري ډیر خلک لګیا دي تاسو ته کمنټونه کوي تاسو ته نه روانه ده دې وخت کې یوسف عشا قربان صاحب هم وی د عدل خټک صاحب کمې سندرغاړې خو خیدا به دا تاسو درنه کوم خو یار محمد شاهین صاحب تاسو ګوري یار محمد شاهین صاحب ډېر تکړه ځوان دی او زه فکر کوم تاسو سره د گاوند کې خو کم چې پاتې کیږي او هغه وی چې د عدل خټک صاحب ډېر مهنت کړی دی ډېر زیات مهنت دی ډېر زیات چې کم دی نو دا غوي خدمات دي او باید چې دا غي ستاینه وشي نو مهنت خو تاسو کړی دی واقعي هغه ښکاری مونږ ته او ډېر اوریدونکو لیدونکي هم ویني یار محمد صاحب تاسو ویل غواړئ نو یار محمد صاحب زما گاوندی مزه بوتا یو شعر ویم چې داسې چې گاوندی زما د کوري زه خرم تر اته ګوري نو دا بیا می سنگر وره دا وته زمزمه کا دا وته زمزمه کا د لقټک سیف دا وته زمزمه کا خوب می لاړنی دی او زه زمزمه کې دا خاص ما یو سرنامه جوړ کړی دی کنه داسې چې گاوندی زما د کوري زه خرم تر اته ګوري دا بیا می سنگر وره نو تر می وته نه رځي دا خو اسه یو تاګه غونډه لري کنه جو دا کمر دغه به یو کمر ګولی به افغانستان ریډیو نه یو غانه کوله چې په تور سر به تور بالکل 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 کمر ګولی به بي اخو ډېر وینم دلته په کینیډا کې ژوند کوي اخو ډېر ژوند لري اثر چلے جی او چې په تور تر ګو تور ج کم پوری موري لانی می ګوري موري او جدای رل ز چې په تور تر ګو تور کمپوری موری لانی می گوری موری او جدائی ریل چار گل می گور دس رو زرو پغالار دمل غل رو اثر لرم جد زجاد گرو زکام زولی راتا بای دا بدرک
خوري موري ځواني می ګوري بوري او جدای را لا ز چې پتورو سرګ تورا جکم پوری موري ځواني می ګوري بوري او جدای را لا وا ز چې ګلان پر کتار کما پیزوان پپو ز جلبګار کما ګړای ز زلف تار پتار کما چې مانګي اخلم دلم کا تغس پوری موری لانی می ګوری موری او جدای را لا ز چې پتورو سرګ تورا جکم پوری موری لانی می ګوری موری او جدای را لا مور جان ز د ګل لخت یما او پیدا د ز د چا د بخت یما ولا چې ډیر پزړ سخت یما زم د داخل فرمائش کی چمتا سندر ہوا ہے پلان ہے بچوں کو تعلیم یافتہ دی زوس لگیا ہوا زموں گا تاسو بچے لگیا ہوا تاسو رم راستہ کا بولا کہنا اسکائپ او دار سے برابر اولو نغین ادا سے فرمائش کی اوس را سره مرسته کوي کنه پیش دغه خبره چې پلار زمونږ د سندرو نه نو اوس را سره خامخا او دا مو ته پته ولګي چې زه پلار کې څه ناڅه شته څو ګانې دوه درې ګانې داسې دي چې موږ لکه ما یو فلم ته ګانه کړې وه ماشوم سره ماشوم یم د بابا سره بابا یم او داسې مضبوط یم عدل خټک صاحب ډېر خوږ غږ خدای درکړی دی ماشوم سره ماشوم یم بابا سره بابا یم زه کوم درته زمزمه کې نو راته یاد نه خو یو کلر مو کې راته یاد دي سمره چې ته یاد را سمره چې ته یاد بابا سره بابا يم ماشوم سره ماشوم يم دا بابا سره بابا يم دا سه مس بوډا يم ز مس بوډا يم دا سه مس بوډا دا سه مس بوډا يم ز مس بوډا يم دا سه مس بوډا يم دا دې بیا نو دې خواہش پورا کول تاسو دا وخت لګیا په وای چې په دی عمر کې زه پورا کومه که څه هم تاسو ځوان یې اوس هم داسې غواړم ته بوډا بوډا نه ښکارې تاسو بار بار بوډا بوډا کوي خو ما ته بالکل ځوان ښکارې د یو ډیپارټمنټ د ریټایر ما چشمې مې شو پپوزا خوب پټول بدل شو ما زش په تکلن شو ما زد دې لمګړي دنیاګې پجر تدل شو ما زش په تکلن شو ما خو بیا هم شو په ځه پزل زوالې ما کما ته چا پچای نیس کی او غانو دې کلن زبې د پچای نیس आवाज کیو کوم لکه تر زدا دې لکه آی کیو د غم سندري پچای نیس کی کمال دیکھا دیا تو کٹک سے اور وہ پختنوں کے چکم دین دگو دا تے ٹیلنٹ تے دی مونگلے خدر کول پکار دی دیر خلق بدا وقت ہوئی چھ دس روان دی خو مونگلے دی خبری خدر کول جی تے تنے منو چتالے گانا لگے دا ہاں تو میں لگا دی سمانا دے سنو کور زمو یو کلی دے وقت جنت پشان خشتا دے پے کے دا مونو دا بوٹو او یو خاص دا چمن دے پتو دسی سو آوازو نری پر کے دا طرز متی دا کو اسی اثر نامہ ہوئی چتال خلق ملک سو وری کنا وجدت سنغور تنام باغی گلی جنات سنغور تنام باغی گلی مایو چھڑے لیا یور دیکھا بل بل لا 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 دا دا چترال یو سر نام مجھے دا سر دیر کھولے دیر کھولے بلکی چھے جی تاسو خبر اوکے او گجر جی دا غرونو کې او ګجرو نو ماته چې موږ لار شپې خاور شپ خپل جبر کې مې تاسو څنګه وای نو چې هغه ته مو ویلار شپې نه غوي هغه ماته او کان او تن تنې با جو کا کندي کان مانیا او تن تنې با جو کا کندي کان مانیا
او تاج تاج بڑھ کے بنگڑی شور مانی اور بنگڑی شور مانی آ دا نه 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 دا خټک صاحب دا خو تاسو ګور هغې تاسو ته ووې تاسو د هغې طرې خو دا زده کول دغه طریقې سره ویل دا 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 څنګه دا بس فټ شي بس ذهن ته ورکوشي او بس تاسو بس بیا آواز روباسي که دا صحیح صاحب سره وي دا کنه په دې باندې تاسو پریکټس کوئ څه کوئ یاد پرې کوئ دا کمال ما مخکې څوک څوک کی کنه بلکې ما چې زه لکم نو موږ په لسم جمعات کې چې موږ په کلو کې ډرامو کولی دا سي ډي میډي نشتر آباد لالو نو ما د هیرو یو پاتم کړی دی هغه وخت کې لکه یو ډرامه بارا لکه نه سمینا او د هغې ملګري د ګودر درې منظر نو بیا به موږ دغه مخه نو بیا به مرګ هلا لکه داسې خبرې وکړه نهلته پاتې شه که نه نه نو زه به دلته پاتې کېږم خو اوس اوس دې ځکه راځم عبد الخټک صاحب تاسو ګوره تاسو کې ټیلنٹ دا ګوره دا الله تعالی طرف تا ته گاډ گفټډ دی او دا غي باندې تاسو وایي چې تاسو پلار تاسو والد صاحب تاسو مشرانو به تاسو منی کولای چې دا ټیلنٹ دنیا ته خوې اغه نه منشي اوس په دې تاسو وایي چې اوس خو تاسو وایي چې یو ډیپارټمنټ هم ریټایر شي مې وخت خپل ارمان نه پوره کوي لګیا او اغه کم چې کم ټیلنٹ اوس په دې عمر کې تاسو روبه سي واغې نه تاسو تاسو بچیم منی کې چې بابا اوس دا عمر نه دی تاسو که ستاسو بچو کې یا هغه مور پلار ته چې دا په بچو کې دغه ټیلنټ دی او هغه ټیلنټ لګیا دی هغه ماشوم دی هغه ماشومې دننه وجني هغې ته به تاسو څه وایي عبدالخټک صاحب کوم په چې په تاسو تېر شوي د خپلو تجربو په رڼا کې بغیر تیروی اغشتا پترت بونی ری خجی لماتے دا زمان مدلی مدلوسان وسود کی خودے پر یو سندرگاری رو کی میدان زمان یو شوم دیکن نوزو خواہش لدو مجی دا بچی می دی اونا ہی دی اس لکا پلی سندر مندرے ہوگی کل چی ما وادو کو زمان خزم تالی میبتاوا نو پاگا وقت کی دا گانی مانی وی اغیم زمان پختو تا سخاص و آخر نی دی چولی رگا خبر اسے لیپ ٹینر وار کرنی کنا اغیب آگا سندر دوگی تو ہوا ہوا خوشبو لٹے دے و کہاں کلی و ظلف وی او دا سندر اغا وقت 1988 کی کمو یادی 87 کی دا سندر وی کنا نو اغیب دوری دی نو پالکوانی کی ما سر ہلپ نری شوی خوزا بیام دگا خبر چی زمونږ دومره سمو کو چې دی دنیا له مو خل چیرې مونږ کې سمو په اخر امر او استنا اس خو مورې خلکو ته کم سے کم کم سے کم ځان سره نه وړه دا چې کم دینو خای او دی دنیا کې دی خلکو ته پرې دا د ژوند مقصد دی ما په عبدل خټک صاحب راځو دغه تاسو سره ډایلاګ ور زوس رستو کې په خبر ته درغلم یو کس نه مې تاسو کوم ژوند څنګه روان دی هغه ماته شکر دی درې وخت روټه ملاویږي نو ما ته مې ته درې وخت روټه امر ژوند دی نو سوچ کوم چې خلک کوم چې سره درې وخت روټه لپاره ژوند دي او دغه دا د انسان چې کوم دغه رول چې کوم د تاسو رول دی دا چې کوم تاسو وایي چې ډیره لپاره هر انسان پیدا دی خپل کار لره کنه معنا شیری هر انسان پیدا دی خپل کار لره کنه بالکل ناشناس ته خو اوس په طرز کې د ناشناس تر تاسو اور چې تیرې شه هوګو زال کنه زلپ چه ول ول شیخو پل یار لرا کنا شیخ دے مزرو شاکے زبا ڈاکے پیالے اخلما شیخ دے مزرو شاکے زبا ڈاکے پیالے اخلما ڈاکے پیالے اخلما ڈاکے پیالے اخلما ہر سانے پیدا دے پل پل کر لرا کنا زلپ چے ول ول شیخو پل یار لرا کنا سلا رالائے آئے
چې په ښکولو نظر ما کاسلا رالیا چې په ښکولو نظر ما کاش کولو نظر ما کاش کولو نظر ما کا سترګي چې پیدا دے ہے سترګي چې پیدا دے خود در لرا کنا زلپ چھے ولول شیخو پل یار لرا کنا دخشی جو چول دا لکو خبر کر خبر خدمت وزیر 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 وزی
زلپ کاروا مانجے تابشے دے لون دے کلن دشن پر تو کی گنزی لے لو بائے بائے زلپ کاروا مانجے پپشے دے لون دے کلن دشن پر تو کی گنزی لے لو کینے کو ویرے پیرے ڈیروے کینے کو ویرے پیرے ڈیروے تیسور شادو ور مندے تو وشتا دے یما لے لو وائے وائے زلپے کارواز مجھے پپشے دے رون دے کلل دشن پر تو گی گوندی لے لو تیمی لے ڈک زڑ گئی می تو پوسی غم جندے تاوی لے شوڑے پرادے باتان دے دیمی لے ڈک زڑ گئی می تو پوسی غم جندے تاویلے جوڑے پرادے وے تاویلے جوڑے تانی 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 کر بیت گلو باسا لائی دے ورزم جانان دا جانان بینن مندہ لائی دے تانی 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 کر بیت گلو باسا لائی دے گل زمان دا کربیس اگی دا پومبی بولتا وی کربیس گلو باسا لی دا پومبی بولتا وی بلکل بلکل ام دا غشانتے خا ډیر فرمایشونه د لرا روان دي تل خان وی چې د پکتیاوالو په لهجه کې هو خیر کم تاسو ته یاد وي هغه شانتي به هغه ته تاسو کم تاسو وای او ویل شي او چې دې تیم خوندونه واخلي نو د دې نه علاوه چې دې ته اوس راځم تاسو اوس خو مخکې وی تاسو چې کور والے مرسته نه کیو کور والے بیا دې خپل کور والے خپل میرمن یاد کړه چې هغه به مراته وی غیا نه چول لیفټ بینر راکاو کنه چې سندره راته وای او هغه وی هوا هوا خوشبو لټه دا هغه سندره به اوس ته وی چې سندره راته وای کنه جی نن دا بیا وای تاسو ته چې زما خزه سره مچې دا سرور په خوله کې وړي دا سرور په خوله کې وړي دا مار بچې را ځي کمیټي غالي ما ډېری دکړي کنه یزي یا مور دې بیا علي غصه دا چلم سبله چې خطلې پارا دا یزي یا مور دې بیا علي غصه دا و
ورشا مزغو ڈاکٹر تہ بوزا یزوی یا مور دے بیا بلے غصدا سرگے سری دی جڑور کڑی چا ناشادا یزوی یا مور دے بیا بلے غصدا او سر میں شو بچ اگا میں ماتا یزوی یا مور دے بیا بلے غصدا جے بیرے سے لاس کے دالا برسا رادا یزوی یا مور دے بیا بلے غصدا او دایا او دہا یا غکب لے نشم یزوی یا مور دے بیا بلے غصدا یہ ماں خٹک باہر میں سمرا دب دا بادا چاڑو پوبو کے سمه ډیر زیات پرمایشونه د پولی د پورې غاړه نه د افغانستان نه را روان دي څوک د پکتیا یا دي څوک پکتیکا یا دي څوک جوب یا دي څوک کونړ یا دي او څوک مختلف یا بیلابیل هنرمندان یا دي د ګلزار عالم صاحب نوم هم پکې راځي څوک چې دا وخت په کابل کې دی او هغه پخپله وایي چې زه هغه آواز تاسو پکې نو که تاسو داسې د پولی پورې غاړه نه شناسو تاسو وکړو خو بیا هم که داسې څوک وي او تاسو دای په لهجه کې سندره ویلی شي نو مننه به وي افغانستان پلارو برکو لے دے دا پختانو وطن دے پلارو برکو لے دے لا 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 پکے دغن سوکے براس من تراسی اولا دا کول دنیا یہ کال شل تراسی نور وطنو نا کالا افغانستان تراسی دلتا سندھو نا کولے دلتا گودر کولے دے دلتا سندھو نا کولے دلتا گودر کولے دے دا پختانو وطن دے پلارو بر کولے دے ہمیں کابل کولے دے ہم پہ خبر کولے دے دا پختانو وطن دے پلارو بر کولے دے را لا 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 را لا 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 را لا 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 را لا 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 آوازی تیاری شاعری هم کوي سره کم شاعری زیاته کوي مطلب ست زیاته مزاحیه زیاته کوي که څنګه حساب سره وي یږي مزاحیه هم ډیر کوم خپل به داسې ډیر جوړی کړی دی لکه غدا سې دي ته لکه داسې کلامو لري چې هم د پاک کې مرضی لکه یاران دې ته څه شو سو پاتې او سو ګور شو دا مال لري دې سکړي لري کنه جی تل کال مخ کې دې سال بعد بسې نیمګړي دنیا کې دا پدې کې سو پاړ شو یاران دې ته څه شو دا شهرو دې دی راځي ډور د اسلامي دغه باندې میرا سي نستا دا نظام دا چې بشر دي دنیا دا دا چې هر څه دې ګوري د دلې سبا پنا نه کنه دا چې ته په دې نازې کې چوڑلې تر او بارا دا مثلا تیارې ټولې پرتې دي ها خو دا دغه لیک ته تاسو نه دغه لیک ته چې کم نه نو دا لیک ته دا چل شو چې دلته کې په نیویارک کې وتن به پاتې کېدنو هغه بچی پاکستان ته بده پاسپورت نه ولاوه سیدا مور لور کې بچی نک کې بدل سنبال کې دا پاسپورت نه نو زم دا تاسو کوم چې دا شیونه چې کم تاسو لیکي دا په چینک کې غیر کتاب شکل مو تور کړی دی
جی بالکل ما دي ته میوزک کار سو ور کړی صرف ویډیو په پاتره دا نه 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 دا خپل شي بیا شل وځي کتاب صحیح صحیح ویډیو په پاتره دي سړي دي سړي دي جوړي دي تیاری دي صحیح تیاری دي ارته دا جاری دي ما سره زه خپل ترجمه جوړوم باز یو خلک کبیر ترجمه به داسي جوړ کړی دي او عجیب عجیب چې ما ته خلک ویل کپ په حالي کې سوکتل زده جوړول شي او باغی کې ما یو تر جوړ کړو کنه او زاده لیبا دې کړېم او زاده لیبا دې کړېم زده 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 خمار سترګو وستلې او زاده لیبا دې کړېم او زاده لیبا دې کړېم تا سره می ملا دا دا خبر اس پلا دا تا سره می ملا دا دا خبر اس پلا دا نشی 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 چی بتا دزر وستلیم او زاده لیبا دے کڑیم او زاده لیبا دے کڑیم دا سی او شیل میں دا دیر شیر جدا بکا خیلی او بلک بناری کی خولک سبارو کا پورے دوئے بلی ملکات او طول عجیبا یو میں پتی کانو را پار دا کرے دا یانگا لکانو دا پارا یو زتی یو لیبا نیبا بیاغا کورس کے کنا چرتا با چرتا با مالی دلی یو جی نیبا چرتا با چرتا با وندا موندا دا پاشا اللہ کس پک میبا یو زتی یو لیبا نیبا چرتا با چرتا با پخکولا کے بے مثالا دا خائد بدری جمالا زوم خطا دا والا را پا بلے یو زدی یو لیبا لیبا چرپاوا چرپاوا دا سی شید میری ریکارڈ کتی دا ینگ لکانو را پارا پکی دی صحیح صحیح ہر چا خیال دی پاکی ساتھ دا ہر چا رزلو خیال خدا ما ما خبر ما پختنا دا وا چستا سو کم شیرو ندی کم چتا سو نکلی دی دیتم دا کتاب شکل ور کڑے دے کنا نو زیاد خو گورا جی لگا زیاد میں گورا زوے مجی کمی دینا پانی دی کاری یار یو گل دے پانی پانی نو دا دوستا زما شہر دی ننگو ناموس تشری پکہ تارا جدار لوے مکن جی صحیح دا نو نن سبا دا ما ول لے رواج ننگو ناموس تشری پکہ تارا دے نن سبا دا علما ول وی رواج دے ننگو ناموس تشری پکہ تارا دے نن سبا دا علما ول وی رواج دے نن سبا دا علما نوی دستور جوړ شو باز نہ تپوس خلکا تپوس باتور جوړ شو خر می وقدار لیدو اس محتاج دے خر می وقدار لیدو اس محتاج دے نن سبا دا علما ول وی رواج دے ننگو ناموس تشری پک تارا دے نن سبا دا علما ول وی رواج دے غریب چلم دا کوي وای چې خپل نشی خان ناس وی ددم په مثال چې اپوتا نشی خان بازی مالدار وی ما پیر غر مزاج دے نر سبا دا علما ول وی رواج دے خدایا غریب مکر سو دا پختلو کور کے کیا جوان دن نشی تیر دا لیوانو کور کے رب بیتا ندا چا شویل آج دے نر سبا دا علما ول وی رواج دے خطک زر چو دے ناستے دے زمانے نا اسے اتے جوڑن کا دے افسانے نا پاتے دا دے رزنو نا تخت و تاج دے نن سبا دا علما انہیں میرے واج دے ننگو ناموس تشر پک تاراج دے نن سبا دا علما انہیں میرے واج دے خبر بل چا ویلی دی نور هنرمندانو ویلی دی صرف تاسو پخپله چې کم شیرو لیکیا پخپله وای او زلی دا سې دي چې زدا نور مو یم نو یواز خپل خو نه کوي کنه دا نور نه پکې اخلي نو بیا تاسو تاسو لیک نور هنرمندانو ویل دي نور تاسو چې کوم لیک ته نور نه دی ویلي ما دا سې چاته نه دی ورکړي دي دا سې ډیر مې ته زما دومره ډیر زیات خپل دی کړي بس شاک پس هغه وخت سره لکه زه تاسو خپل جوړ مازه خپل کوي او زما په یوټیوب په دا سندره پرتی دا عربه تاسو کې مې جوړه کړې ده میوزیک ادارہ بے دے یا واری لیلے کسو کی پوری پا یوٹیوب ادل خطک بانی لے دا سی او سو ٹکی دی نو دل تولا چا ٹول پشاوت کی طرز نشے جوڑو لے تلور چکی دی میں راشے چے طرز دا توخیم طرز دو کا نا
یا غلی لیلی لمبی دکیرا پور اے لمبی یا بڑی لیلی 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 یا بڑی لیلی ز پتا پسی کڑی گماؤ تما پسی کڑی گی ز پتا پسی سوزی گماؤ تما پسی سوزی گی ز تا گورم تما گوری ز دل تہو تہل تچرتائی یا بڑی لیلی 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 یا بڑی لیلی دا این رجی دیر سنگرار رو رتو جدازه مونی شو لگولی دا قدرتی مونتا لگی کنه لکا داوی مونی شو لگولی آو کنی دا دهار چاکا خونه تاسو تاسو لوان دیر تپوزی کرکو او ټاپو سره چې کم دی خو دې وخت یو پښتنه راغلی وه ټاپو ته به ځو خو هغه ټاپو نه علاوه مخکې وایي چې د یو تن لیکلو چې پښتنه خاوره پښتنه سیمه چې د کومو حالاتو نه تیریږي په دې اړه مو څه ویلي دي آگی پدې خو مې ویلي دي داسې یو دغه مې ویلي دي یو خوز بوله مزه پر کومه نه په دې وطن باندې کنه په خپل وطن ان قربان شم په ما ګران وطن قربان قربان شم پاکستان وطن ای سوم دے خود کش پتا بمنا برئی دخ پل لا صدق پل رونا اورا نئی او چی مر گی تیائی مو پخ پل کمو جگڑی منگ تر یو بلا کمو پتا بدنام شو طالبان وطنا او سازش دا نور دی جانان وطنا ای سوم دے خود کش پتا بمنا بدنام شو طالب جان نو خیر هغه خپلې مغستې دي کنه دا کیسو کې نه پریوزو خیر بیا هم کوم چې په پیخې کوم چودنه چې شي هغه ځان لکه سره هغه اړه نه زو نو تاسو وای چې دغه انداز کې لیکل دی او دغه دم ریلیز کړي دی کنه نن دې ریلیز کړي دا چې کوم تاسو سو ویلې نو ریلیز کړي به نه خو جوړ دې را سره کنه چې لکه دې دغه تاګ نوړ وزیر ستاري شان ورکړي په کې کنه چې ټول وزیرستان طرز دې او پروګرامونو لزه لکه داسې چې څوک دته وي چې ما خام ملګرو له دوستانو پروګرام وي عادل خټک صاحب راشه او پروګرام بو زه غری دې چې تاسو مو ته مجبور کی زمو سره داسې لکه خو هغه داسې لپ سینګ شو یا بل څه کې داسې نه زمو ډېر پروګرامونو لزه کچې کله ډېر خلک را پسې رنګول کې چې راشه مو ته دا ټپې چې مې کړی دې سپیشل لا پسې ډېر خلک د سیرات سره لخوا دې یو ځای بل دې په ډېر نظم داسې خو مرګري اته وي چې یار زړه دا تا خلک دې خوخې نو تزا نو سه عدالت لرم چې را طریقہ جوړ کما صحیح صحیح او لکه څنګه چې د نور هنرمندانو سره خپل بینډونه وی خپل لکه هارمونیم والا رباب والا تاسو سره هم د شانتی وی د خټک سیب کنه سره ما سره خپل ټیم نشته کنه ما ټیم نه دی جوړ کړی کنه زم نه کنه نو زه چې تراشد سره ابل مرګری سره سره خاړه کې دغه خبره چرام باس کې لاس شو د زلمی لکان د د خټک سره د زلمی لکان د ډیر خوشاله وی د خټک سره ډیر غپ لګی جی نو غپ خو دا دنیا څه د پاره د چیز انسان یو بل انسان خوشاله نه کینو غم څه انسان دی خپل خبره جنت الله تعالی باندې الله خوشاله دا الله مخلوق د خوشاله کو ډایرکټ جنت دی دا خو په دې نه دی اواز کنه دا خدای مخلوق په خوشاله ذاتي الله پاک تا خپل بریا د مان سونه خو غری دا یو میاند نو ته یو بنده خو دې ته سوا دا الله مخلوق خوشاله کی نو ان شاء الله چې ډایرکټ جنت ته چې تا نه نن سبا انسان ضروري دی ضرر رسي او موږ یو سړی ماته ګډا دا نو ما و ته پښیر تو وی کنه چې موږ خلک خوشاله کړو ما و دا شعر داسې وی مو خندا اخلود مو دعا اخلودا خلقو په خندا د کوډو خلو سرا یار مې نور فن را پیدا کی کند جوړ کړې ننګو سرا نو موږ رخل ګره دا و اجو کړې دا واخلې بالکل دا څوک بده و چې لکه احمد خان شو موږ لا دیو بخي یا دا سنور سنگران چې کمړې دی الله دی وبخي دی ته لا سه مړ شو دا سه ټول نو چا ته خو وریا چې څو خو دوی چې الله دی وبخي تا نو بدا مو دا پاره دی خبره ده صحیح سمدا پروګرام کې پښمیر یو 3 منټه پاتې دي او غواړم تاسو هم غړې ته وکتل غړې جوړ بره لګېدل دی پالنګ تم مخامخ غړې لګولې دل خټک سیو
لګېدلې ده بالکل پروګرام ختمول په ټاپو غواړم او دا ټاپې ټول ته ډالې وي او ټول چې دا وخت موږ سم ګورو خو زه به یو خواس کول غواړم چې پروګرام خامخا د سره شریک کړي د خټک صاحب د غږ د عام کې دی وي چې موږ خلک خوشاله ول غواړو خپه کوي خو ډېر خلک وي هغه خبره باتور غلی چې خوشحاله کړي د خټک صاحب لګیا دی وي چې زه پښتانه خوشحالم اوس ټپو ته راځو د خټک صاحب دیدنا دیدنا گدیم او یا قربان بنگلو تشنگ ورکر او زنو مرتبان کا او چی خشاک خشاک سنبال بوه او یا قربان پلے لہر سڑی مئن دنو بغداغ بھی او چی پی لیلا رو لیلا مئن شنے مادنو خار پتی لارا او چی لی ورے مکالا باغ کلٹ ویڈا او پا مخد زلپ خوری نکرنو او پا اننگو دشل خالونا پتوینا زکس خنداد لیوانی کما او دا پچک کندو دیروک دا ملک کما او تا پوس کوم چی خپا نشنو او پتا دیرا کچی دی دل لر در زما لکه دا تا پیه دور انخواست دیری دیما ترا خدا مختصر می دو او خبر محبت ختم دے نظم چی کشران تپکار کے مشران عزت کی خپل پلار درون خیال داغے علاوہ دا مل خدمت کی منزو دس کی دی خپل مل تا دوام کی دی خپل مل سر دی واپو کی او تا دی مون دی کی او دا تو پکو دا لاجی ما جی دی پری دی قلم سر دی کارو لری قلم سر دی کارو لری او تاسو وای چی نن سبا دا کانو ما کی دی شی لکان نن سبا دا مطلب دام کی دی شی ممکن دا لکا ما اوری دی چی خپونه کمزوری وی یا مشران سره چی کم مشران د خپل مشران نو زدا کړو اغه دی خپل نوی نسل ته نیو ترانسفر کړي مطلب دا خو ګور اوس مونږ ما سره چې ما سره زدا کړه دا ما سره امانت ته ځخ خپل کشران ته وخیمه چې اغه وی مو ویني نه زیات به تعلیم او اغه اجر جمعات پاسو اجر جمعات کې اوس علي ډیر به تعلیم کو خو چې دی اجر جمعات پاس نه کنه نو دې سم نه دی اجر جمعات پاس دا یو اجر جمعات پاس ډیر ضروری دی ډیر ضروری دی ډیر ضروری دی د تعلیم سره سره نو ډیر مننه کوم تاسو عدل خټک صاحب ډیوی ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو تاسو یو جهان مننه دا شروعات نور پروګرامونو کې به هم تاسو بلنه درکو خوشاله اوسئ بریالي اوسئ الله دې آباد الله خدای دې خوشاله کو ټول اوریدونکو ته زما د زړه اخلاصا والسلام د الله په امان کله مونږ لیدونکو هم دا وعده نن زیډي وستوري خبرونه تاسو واشنگټن ډي سي نه کتل د عدل خټک صاحب خبرې ترې پکې تاسو وورېدلې فکر کو چې تاسو خو خشي زمزمې ته هم کې ډېرې وکړلې او عدل خټک صاحب وی چې ما په ځوانه کې سندري ویل غوښتل خو د بد مرغه زما پلار او مشرانو ماته اجازه نه راکوه اوس وی د غارمان په شپې تر کلنې کې پوره کوم او هغه مور پلار ته هم نصیحت چې خپل بچو ته هغه کې د ټیلنټ د هنر سره شوق ته نو باید چې هغه ته مکور کړی شي او دا هغه ټیلنټ هغه دنیا ته وخایي عدل خټک صاحب تاسو ویل غواړې په تلو کې ما دا وی چې ما یو شعر جوړ کړ چې داخله کوي چې د شپې توشي د شپې توشي دا نه چې د وشتو شي په هر څه پوي شي لا د جرګو شي د نخي د وشتو شي د ماغو د خټک سر په نغمو شي دا و د خټک سره پتلو تلو کې تاسو د غشیر مو زه وکیل خان تاسو ناغله اجازه چې چرته هم یې تاسو بریالي اوسه خوشاله اوسه او د لوی لا پامه